أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ديركونا يو النبي بحث شروشو دينا مخكي جيكمي خبري بي أغو جدا بي اس الله تبارك وتعالى آوازوكو بتمام مخلوقات مني چامني تمام مخلوقاتنا تمام انسانانو مني مخلوقات كي خبيا زناور چرين پرين طول رازي کرن تمام انسانانو تاوازوكو چه اي طول خلقو يا ايها الناس ايه خلقو دا لفظ مخي ترشه دي سوبيري يو پيرا داشو يا ايها الناس مني آوازو شو طول خلقو تا نو بیا ورته الله تبارک و تعالی خون وکړه. هغه خون ده چې کلو مما فی الارض حلالا طیبا خورئ مما د هغه شیزونو نه فی الارض چې په ځمکه کې دي یو حلال خورئ او پاک خورئ. حلال معنی حلال او پاک ما طیبا معنی پاک. خبر دی کی دا اصل خبر اوس دی کی سو بل خبر دا خواغه بتاوس ته ویم خو شارټ کټ غونې بویم تاسو به پوښی نه مخکنی خلق ځان لا خپل په خپل ځان له حرام او حلال جوړ کړیو خپل ځان نه حرام او حلال جوړ کړیو چا ووی چې دا وخه د بابا په نوم دا فلان کې شی دا چللې او دا شی مونږ منی حرام دی او دا حلال دی او دا جایز دی او دا ځان نه ناجایز جایز او ناجایز جوړ کړیو نو ځان اوس په دې خبره منه پوه کوي چې د یو شي حرامول یا حلالول دا واک اختیار اتارټي چا سره ده؟ الله سره ده. دا چا سره ده؟ الله خنزیر حرام کړ دی نو ټوله دنیا دې راجمع شي دا نه حلالیږي. الله غوی حلال کړ دی خورئ ځان له حلال معنی پاک کړی دی خورئ ځان له ټوله دنیا دې راجمع شي. انډیا دې ووایي چې غوا غوښه مه خورئ مطلب دا ټیک نه نو دا نه کیږي ځکه چې د دې پیدا کوونکي هم الله دی دیکھی صفتون هم الله یې خري نو بیا په دې کې تصرف کول هم دی هغه تصرف معنی په دې کې واکوم بیا دی هغه پکار دی واکوم. نو مخکنی مشرکانو ځان له شیزونه جوړ کړي چې دا حلال دی او دا حرام دی هغه به پرېږدو ځکه هغه شی تللی اوسنۍ خبره به وکړو. اوس خلقو ځان نه شیزونه جوړ کړي ډېرې قصې دي یاره خو هغه به ډېرې اوږدې شي لکه وایي په دې اختر میاشتو کې ودونه مه کوئ ځکه دا جړنده دي سی چللې جړنده دي دی کې به واده نه کوئ. څوک به وایي چې مطلب دا دی چې سار مالې پخوا به وایي چې ډک چامخ له به څوک ښځه راله وي دا سپیره ده چا به ځان یو شی جوړ کړی اوس هم داسې ډېر رواجونه دي په دې کورونو کې کېږي خلقه او تاسو ته پته شته یو دین هغه دی چې نبی علیه الصلاة والسلام منی الله تعالی را لېږل دی یو دین هغه دی چې نبی علیه الصلاة والسلام منی یو دین دین علاوه بل دین دی چې هغه په دې بوډایګانو او په دې ښځو منی هندوانو را لېږل دی چا را لېږل دی بوډایګانو او په دې ښځو چا را لېږل دی هغو ځان نه یو رسمونه جوړ کړ دي چې پلان کې مخته مې وکتل او دا چلو شو جارو پخ پې ولګېدل او قارغه آواز وکړه او بګې ونړل او دا قصې چې دي ځان نه یو شیزونه جوړ کړ دي که نه د دې خو شریعت کې صدقه نه شته. ښه دا یو خبره دا دین علاوه په بعضې میاشتو کې ودونه چې دوی بند کړي دي نو ښځه به ځان ووایي چې خو خپله لور په هغه میاشته کې نه واده کوي وایي دا جړنده دی دا پلان کې دی حالانکه تقدیر الله جوړوي او بیا چاله فایده او نقصان څوک ورکوي میاشتو کې څه دي. ښه بیا دې نه علاوه لکه دا زمونږ دربارونه مزارونه چې دي
دی کی جتا کم خبرن بل زین کرالا دا سومره دربارونو مزارونو چدی کنه دو ډیر کارونه کوي دو ار کار کوي دنیا کې څه کار مشکلات دي دا دو کوي تعالی خو یو کار دا دربار والا مزار والا بابا نه کوي کم کار نه کوي پیسې دی نه کوي نه ځان له پیسې پیدا کولی شي نه تعالی پیدا کولی شي تعالی پیدا کولی شي ها خو ځان له نشي پیدا کولی نو هغې دپاره هلته بیا سي جی خی پیټی سي جی خی پیټی خی نو پیسې به ته ورکوي بابا به تا له پیسې را کوي خو ته به بابا له بیا ورکوي بابا ځان له نشي اغوستلی پیسې نو ته به پیټی کې اچوي نو دغه پیسو ته بیا څوک لاس کولی نه شي وایي دا یې دربار پیسې دي منجور پیسې دي دې ته بیا څوک لاس کولی نه شي حرامې ګڼي سي جی ګڼي حرام او حرام کې هغه د خنزیر نه زیاتې پلیتې دي انشاءالله ورپسې آیات را روان دي کومې جمعې چې کې د دې شریعت کې هېڅ دغه نشته فضول دی بکواس دی د دې هېڅ قسم ثواب نشته الټه عذاب خطره ده ځکه نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم کار نه کړی هغه دین نه دی ټیک شوه دغسې فضول کار دی مکمل الله پاک وایي تاسو خورئ حلالا حلال پاک حلالا حلال او طیبا پاک اوس دې خبره من ځان پوه کړئ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ حلال او طیب دواړه یو شی دی خو حلال معنی حلال او پاک معنی پاک نو حلال معنی من ځان پوه کړئ حلال دې ته ویل کېږي چې الله ویلې دا خورئ حلال دې ته ویل کېږي چې الله ویلې دا خورئ او پاک دې ته ویل کېږي چې هغې کې مطلب دا دی چې څه شی دغه نه لکه دوستان دی ښه حلال او طیبه ټیک شوه اوس خبره دا ده چې حلال دې ته ویل کېږي چې کوم الله حلال کړي او طیب به مونږ بله معنی وکړو توجه ماته طیب دې ته ویل کېږي چې هغه سړی اوخري سړی له خوند ورکړي سړی اوخري سړی له خوند ورکړي طیب معنی پاک ټیک شوه طیب دې ته ویل کېږي چې هغه څښاشی دی لکه مثال په طور باندې ام باندې به سړی ډېر مینه ویل چې څښای بین کې څوک به یې وخوري دغرنګې هر شی د خوراک وه څښاشی جسم ری دې ته ویل کېږي طیب حلال معنی حلال طیب دې ته ویل کېږي حلال هغې ته ویل کېږي چې حلال یې شریعت هغه حلال کړی خو طیب پاک دې ته ویل کېږي طیبه چې طبیعت یې هم غواړي څه شی طبیعت یې هم غواړي طبیعت لکه د هغې مثال به زه پیش کړم ډېرې خبرې دي اکثر مانه څوک ته پوه شي چې زمزه په تنګۍ کې رغښتې یا چرمخکۍ رغښتې ده نو زه ورته یم دا زمزه څه پلاسټیکي غونې شی دی دې کې وینې مینې نشتې یا دا ټنګۍ صفا ده یا میږې شو بل شو ټنګۍ صفا یا مچ شو اسان مثال د مچ شو مچ اوس چی کې ورغښته تا چې اسکه خمزدار دودبتی چي د خمش پکې ورغښته نبی علیه السلام وایي چې دا بل څنګ دی همیشه یو څنګ کته کوي همیشه دا بل څنګ ولا کته په دې کې شفا ده نو د دغه زهر چې کوم دی دا بل شفا چې پکې رالو دا به ختم شي بیا دا مشت نو بس اوسکه نبی علیه السلام وایي اوسکه خیر ده اوسکه ستا زړه غواړي سړي زړه کې کراهت غواړي راشي چې کراهت غواړي شي دا اوس طیب نه دی زړه اوس ستا زړه طبیعت نه غواړي بس دا اوس طیب نه دی مسکه طیب نه دی مسکه ولکه ستا زړه ورته صحیح با سړی اوس چا ته پته نشته چې هغه خو دا خو زبردست چیر شروع کړه هغه له هغه طبیعت ورته خو هغه مچ پته نشي مزیدار اوس که پاک وکړه دنده خو نو بل مثال د دې دا چې مثال په طور باندې په سعودي کې هلته ماته مرګر وي تاله مونږه روټۍ کوو دریاب باندې مونږ لاړو چې روټۍ کوله هلته په دریاب کې هغه چنجا قرآن دي ولی دا دا شیزونه دي دا کوم نه کوم ټاسان دي نو هغه دریاب کې مونږ کوشو هغه تاسې ګرځین ځاله ته نه یریدلم ما دې تاله مونږ روټۍ کې خو دا شی به پخو دا چنجا قرآن ما ورته دا پخوې او مې دا که تاسو خوړو مې نه نه مال ما پخوې زما الته کرکه پیدا شو اې ته یب دا زما غین حلال یا خلک خوري خو مې نه سره اقا شی دی خو زما د کرکه پیدا شو لا مال ته یب نه دی اغه خو مزیدار شوق سره خوري ګران ریټ هم ډیر ګران دی اغه شوق نو مې زه امام صاحب ابو حنیفه رحمت الله علیه بل خبره مې پوه شم چې امام صاحب وای چې کم شی چې ستا طبیعت ونه ګڼه بس دغه ټیک نه دی دغه ټیک نه دی دغه پلیت دی ټیک شو نو طیب دې ته ویلې کېږي دارنګې طیب دې ته ویلې کېږي حلال معنی حلال او طیب دې ته ویلې کېږي چې هغه بدن له فایده ورکې څه شي ورکې تی اخري بدن اړوکې تینه جوړ شي غوښې جوړ شي دې ته ویلې کېږي طیب دا نو الله پاک وایي دا شیزونه خورئ چې ستاسو هغې کې فایده ده حلال معنی حلال او طیب معنی پاک نو طیب ما تاسو ته بیا دې کې مونږ ته پته څنګه ده کې ځناور خو چې مونږ کوم ځناور خو دې کې کوم حلال دی کوم حرام دی هغه بار فارمولا ده کا خو هغه قصه بر نبی او ګده شي کومه لا مارغان چې دي هغه چې په پنجو کوم شی وهي دا ټیک نه ده او کوم ځناور چې هغه لاندې باندې غوښنه شی داسې نسی نو هغه هم ټیک نه ده داړو والا ځناور ټیک شو تیغه خو نه داړو والا بهر حال ښه نو دا پاک خورئ ولی
خا ورپسې په دې یاد کې ولا تتبعوا خطوات الشیطان توجه ماته ولا تتبعوا مزای تابعداری مکوای تتبعوا معنا تابعداری مکوای زایما خطوات خطوات څه ته ویل کېږي خطوات خطوی جمع ده دا دې ته ویل کېږي لکه سړی قدمونه اخلي اے ما ته ګورئ اے دا قدم سړی واغسته دا بل قدم واغسته دې منځ کې چې کوم خالی ځای دې ته څه ویل کېږي خطوه څه شی ادا منځ کې چې کوم خالی ځای دې ته څه ویل کېږي ها نو مطلب دا دی چې د دې مطلب دا دی چې تاسو د شیطان په طریقه مزه شیطان به ولې مزه انه لکم عدو مبین دشمن دی کنه دشمن په خونه چرته ځي دشمن په خونه مزه ځکه دشمن دی نو دشمن خونه څوک مني نه مني اې دی کړه خبره اوس پکې راشي ولا یا ایو الذی یا ایو الناس ای خلقو کلو خورای کلو منا کاو کلو خورای مما داغنا فی الارض چې بس مګه کړي حلالا حلال طیبا پاک نو طیب معنی د درې معنی ما وکړي خو تاسو په کول د پاره مې وکړي لکه طیب هغه شی چې هغه سړي زړه غواړي لذت واله شی خون واله شی هغه شی چې هغه مطلب سړي ته کراهت ناراضي بدري کرکه کراهت معنی کرکه وای کراهت په پښتو کې کرکه وای لکه چې کی مچو سړي کرکه پیدا شي کنه ا کرکه ناراضي کرکه خبره ده نور معنی مې ته مو وکړي ولا تتبعوا او مزای یا تابعداری م کوي خطوات شیطان خطوه قدم ته ویل کیږي په قدمونو د شیطان یعنی طریقې د شیطان شیطان په طریقه باندې مزای شیطان په سي مزای ولی مزای انه یقینا دا شیطان لکم ستاسو لپاره عدو دشمن له مبین ښکارا د ډیر ښکارا دشمن له منګ او څنګه دشمن دی منګ وینو نا څنګه دشمن دی موږ ګورو وینو خو ناس الله یو ښکارا دشمن دی ښکارا دشمن مطلب دا نه چې تا ته ښکاری ښکاری درته نه خو دشمن دی واضح واضح دی کولاو دی مطلب ازلی مطلب پخوانی دی نو مطلب ښکار دی یکه دی ستا دشمنی کې څه قسم دغه نه پرېږدي یو حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې شیطان په دې زړه باندې یو حمله کوي یا یو دغه کوي اصل انداز دغه کې لکه کوشش کوي نو چې کله شیطان په دې زړه ورشي نو بد خیالات بد سوچونه بد فکرونه بد کارونه بد خبرې دا ورته خېستق کاری جاي پس روان شي او پسې یاد کوم دغه خبره ده او یو فرشته کوي کله چې فرشته دغه وګه اثر غالب شو نو بیا دې ښه کارونه ښه خبرې ښه خیالات ښه کارونه دا بیا شروع کی ښه انما یامرکم یقینا دا شیطان حکم کوي تاسو ته اډر کوي تاسو ته شیطان تاسو ته حکم کوي څنګه حکم کوي یاره مونږ خو زبر مونږ ته حکم نه کړی ما خو دې لیدلی شیطان داغلی ما ته ویلي دا کار وکړه سید الله مان دی نه وسوسه اچي زړه کې دنده سجل کوي حکم په وسوسې اچي لکه تا ته به ناجایز غلط بد کارونه ښایسته ښکاري کې ته ورپسې روان شي ښه دا کار کوي یا مور حکم کوي تاسو ته بسو په بدو خبرو والفحشاء په بدو کارونو ناکاره کارونو باندې بدې خبرې کنزل چغلی غیبت دا ٹھیک شو بد کارونه څومره ناکار اعمال چې دي دروغ ویل ادارنګي مطلب دا دی چې غیبت نه دغه غلا شراب زنا وغیرہ وغیرہ ټول پکې راغلل ښه اوس بعضی تفاسیر میں سونه مراد کبیره صغیره ټول گناهونه دي او فحشا هغه ګناه ته ویل کیږي فحشا اے دا ټکی دا سریات کې بیا به تاسو ته پکار شي فحشا هغه ګناه ته ویل کیږي چې الله په هم پابندی لګولي بند کړي ناجایز کړي حرام کړي او عقل ما غنه تسلیمي عقل ما غا لکه غلا شولا اوس دا غلا چې الله هم بند کړل خو د دنیا تمامو د دنیا تمامو مذهبونو کې هندوانو کې سکانو کې عیسایانو کې نصاراو کې ټولو کې غلا چې دغه دی عیب دی دروغ شو نو دروغ الله هم نه کړ دي خو د دنیا عقل هم نه مني او دروغجن دی دروغجن عیب دی کنه چې عقل هم نه مني ښه یا بسونه مراد هغه ګناهونه دي چې هغې کې شریعت طرف نه حد نه ده مقرر سزا نه ده مقرر او فحشا هغه ګناهونه دي چې هغې کې سزا مقرر ده لکه غلا دې وکړه لاس پکټ کېږي قتل دې وکړه سړی به وژلی کېږي چا باندې تهمت ولګو اتیا لختې به ولی کېږي دارنګې زنا یې وکړو نو هغسې کار به ورسره کېږي نو دا چې دی دا هغه ګناهونه مراد دي دیات کې درې خبرې دي یو شیطان تاسو ته وایي چې
غلط کارونه کوي او غلط خبرې کوي. دوه دریم وان تقولوا او دا جتا وان او دا تقولوا جو تاسو علی الله په الله منی ما غسل تعالی مون جتا اوس د پته نشتی الله منی وای غسل ډیر خلق په الله منی دروغ وای تک یو سره الګاته لګا یو عالم نه چاته پوسو کو وی جتا اوس ویډیو غان جوړوي تصویرونه جوړوي قران کې خدای دې من راغله سجی قران کې هغه ورته خدای لرته هدایت وکا الله منی دروغ مو قران کې اندر غلی دا حدیث کې راغله سجی کې راغله نو خلق به ځان نه وای ځان نه خبره شروع کی لګا ځان نو مولا جوړ کی تا ته وای قران کې دا خبره نه راغلی چې دا کار کوي نو هغه ته په تم نه چې قران کې دا شته کې نشته قران من دروغ وای قران من دروغ ول الله من دروغ دي کنه یا درنګ یو کار ځان نه کوي لکه مخکنی يهوديان او عيسيان بچکو ځان نه کارو کو دا ولي کوي من دا الله ویل جي کوم ځای کې ویل تورات کې ویل انجیل کې ویل الله منی به دروغ وای ها او نن سبب الله منی دروغ خلق وای دا کارونه موږ زګه کوي چې الله خوشاله وو پوه شو په دې مری بیا ورته وکړي یا ايها الناس اي خلقو كلوا خرم مما غس مما داسنا في الارض چې بس مګه کړي حلالا حلال طيبا پاک ولا تتبعوا او مزي يا مرواني گئی یا تابیداری مکوای کما مانو کوم یرا سے شدا ولا تتبعوا تابیداری مکوای خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان یو مانو دا شدیم خطوات الشیطان طریقو د شیطان کما درته وایم قدمونو د شیطان انه یقن لا شیطان لکم تاسو لپاره عدو دشمن له مبین ښکارا مبین سورۃ یاسین وو مبین ده سو مبین ده هغه کې وزل مبین دغه خلق وو مبین ده بیا یو ختم پکې بیا شروع کوي اول دل چې شروع کوي اول مبین پوری بو بیا به وښنه شروع کوي دوی مبین دینه به واپس کیږي دریم دل مې بدریم مبین پروسیسر اور ځان د قصې جوړ کړي ته سبو یو خو نو وی ویل پکار دی خزان نه ځان نه پکې دغه نه کول طریقې نه جوړول پکار ها ولا تت انه یقنا ده لکم ستاسو دی پارا دو دشمن له مبین ښکارا انما یقنا ده یامرکم حکم کوي تاسو ته نو حکم نه پوښی وسوسه چی تاسو ته بسوې په بدو خبرو په بدو والفحشاء پناکار کارونو پناکار وان تقولوا وان اودا تقولوا جتا سو ہے على الله بالله منی یو کار دے دا گی جتا اس تبد خبر خی جدا او کای دویم کار دے دا گی جتا سو تبد کارونه خی جدا او کای نو دریم کار دے دا گی جتا سو الله منی درو گو ہے سی چلو گئی الله من درو گو وان اودا چ تقولوا تسو ہے على الله بالله تعالی منی ما خبر لا تعلمون جتا اس تبد نشتی الله منی درو جوړ کای لگا مطلب دا خلق من درو جوړول سپری خو چا من درو جوړ کای الله من جدا مت الله ویلی ها اوس بتا سو ہے یا ایو الناس اے خلق کلو خری مما ده غسنا فی الارض چې پزمکه گیری یعنی زمکه گیتا تکم شی اویلیبل لے میسر دے دا خورینو حلالاً طیباً پاک ولا تتبعو او تابیداری مکوائی خطوات شیطان د قدمونو د شیطان پوشوی د قدمونو د شیطان انہو یقناً دا شیطان لکم ستاسو دی پارا عدو دشمن دے مبین کارا انما یقینن دے یامرکم حکم کئی تاسو تا بالسوئی پبدو خبرو والفحشا او پناکار کارونو بدو کارونو منی وان او دا ای دا مخکې دوه خبرې دي خدا په کې لا بلا وان او دا خبره یعنی دا په کې بلا داوم دا وان دا تقولو چې اوه تاسو علی الله ما هغه څه
ما لا تعلمون چتا ستا تاسو بینه پیګه ها تعلمون معنی وکړه لا تعلمون چتا ستا بینه پیګه ٹھیک شو الله موفق نه